افغان سرنوشت ما معلوم نه چا یم ژوندۍ پاتې کیګو کابل کې افغانستان کې یا نه پاتې کیګو وظیفې برخلیک مو اصلا تر اوسه پورې مشخص نه ده شوی چې یو مرتللی شي دوباره وظیفې ته کار کولی شي نشو کولی او مو منتظر اندخته یو چې د مو برخلیک مورد طالبان تصمیم ونیسي چې آخر بالاخره د مو د کار د زحمت چې دومره کار مو وکړو درس مو وي نتیجه آخر څه وایي طالب دورې کې مو کار کولی شو یا نشو کولی کابل کې دی هغه دی طالب د ډاره ځانونه نشي هغه کولای هتا بیرون نه وځي ځانونه پټ کړی دی او ډېر بد حالات کې دی نړیوال وخت دومره سرمایه گذاری وخته پانګونه وکړه په دغه غږ کې چې ښځې په افغان ښځې په نظام کې ډېرې شي نو اوس یې باید تنها پرې نږدي او دا ښځې باید د دغه دورې قرباني نشي مو تاسو اوس متوجه یو چې دوی اپ پایلان کړی ما بعضی نفر اوس مړ کیږي د مودي جام نه څوک چې نظامیان وو دانه دانه مړ کیږي یعنی نړیوال باید دغه متوجه اوسي چې دا ښځې د تهدید لاندې دي او دوی کومک ته ضرورت لري طالبا پیام ما ای هست که حقوق زن را نقض نکنن و زن مانند دولت سابق در حکومت سهم داشته باشه و هر کی باید در جای خودش کار بکنه و زنان نظامی را این حق بتن که با لباس و یونیفرم نظامی خود در صفوف پلیس یا با طالبان در یک تاب بتونن یک جا برای جامعه خود برای وطن خود کار بکنن.